به هدایت جلالت مآب محمد اشرف غنی رئیس جمهور اسلامی افغانستان و رهبری وزارت امور داخله پروسه رسیدگی به شکایت ها و چالش های مردم و دیدار رئیس پلیس مردمی وزارت امور داخله با مردم و وکلای حوزات شهر کابل آغاز شده است. این کمپاین به منظور رسیدگی به شکایت ها و درخواست های مردم راه اندازی شده است تا مردم بتوانند به گونه آزادانه با رهبری وزارت امور داخله از نزدیک دیدار و روی چالش ها، ناامنی ها و شکایاتی که در حوزه هایشان وجود دارد گفتگو کنند. نظریات و پیشنهادات شما را که همیشه وقت رهبری وزارت امور داخله شنیده، همین نظریات شما، همین پیشنهادات شما، همین انتقادات شما باعث شده تا ما را به یک پالیسی برسانه. با همدی مخد ولسی پلیس و در رئیس پشتون په داسې حال کې چې د کابل خار د لومړی او زیامر هم موجود و له خلکو سره له نږدې د هغو د ستونزو په هکله خبرې اترې وکړې او د سیمې اوسیدونکو د کابل خار د لومړي او زیله امر سره خپلې ستونزې شریکې کړې. د کورنیو چارو وزارت په لارښوونه د ملي پولیسو او خلکو ترمنځ کتنې د خلکو د ستونزو د حل او د پولیسو په لیکو کې د لار روڼتیا د منځته کولو او په امنیتي اوضو کې د فساد د له منځه وړلو په موخه پیل شوي. د کابل خار اوسیدونکي وایي د ملي پولیسو سره مخامخ خبرې د ستونزو په حل کې مهم رول لوبوي. همداراز اوس د کابل خار درانه اوسیدونکي کولی شي چې په امنیتي اوضو کې خپلې ستونزې د شکایتونو د ثبت د فورم له لارې ثبت کړي تر څو په وخت رسیدنه ورته وشي. ما از وزیر صاحب داخله بسیار جدا تشکر میکنم به خاطر از اینکه یگانه وزیر است که شب روز د ساینو اول گشته و به خدمت مردم بوده. برخورد پلیس همراه ما خوب است. از وقتی که وزیر داخله از الف تایای اوزای ما را تبدیل کرد، حال پلیس ما، عامر اوزای ما، برخوردشان قمرای ما خوب است. ما از پلیس خود راضی هستیم.